الحمد لله وحده وصدق وعده ونصر عبده وهزم الاحزاب وحده. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ان الاسلام بدا غريبا وسيعود كما بدا فطوبى للغرباء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم انما بعثت معلما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق. درو شریف امین السلام صلی اللہ علیہ وسلم. قابل قدر علماء کرام او زما محترم مسلمانان ورونو، دا اللہ رب العزت کروڑ ها کروڑ شکر دے چی دا ایمان دا عظیم نعمت نے منگا تاسو سرفراز کړی. خالق چی مخلوق تکم نعمتو نور کری دی، باقی که در طول اون عظیم شان او لوی نعمت د ایمان نعمت ده. او که مخلوق طول عمر پا دی یو نعمت ماندی اللہ تا سر پا سجده پریوزی، نو د اللہ شکر نشی ادا کوله. سنگ چی دا ایمان عظیم و لوی نعمت ده، د دې ایمان د سرمایه حفاظت کول دا لوی او عظیمه ذمہ داری ده. دا دور ډیر زیات د فتنو دور ده. څومره چې ګړی ګړی ورځ ورځ هفته هفته د پیغمبر علیه السلام د مبارک او مسعود دور نه لری کیږي، دومره په دې زمانه کې فتنې سوا کیږي. او د دې فتنو پیغمبر علیه السلام پیشنګویانی کړې وې، کقطع اللیل المظلم، داسې فتنې به وي په تاسو باندې راشي لکه د تورې شپې ټوکړې. او بل روایت کې راغلی پیغمبر علیه السلام وفرمایل کلمتر، داسې فتنې به په تاسو باندې راورېږي لکه د اسمان نه چې د باران څاڅکي راورېږي، لکه د امیل او د تسپو تار چې کټ شي او دانی پسې دانه راځي، دغسې به په فتنې پسې فتنه راځي. او پیغمبر علیه السلام فرمایلی وو چې وروسته فتنه مخکې فتنه هغه به وړه کړي، هره فتنه به د بلې فتنې نه شدید او خطرناک وي. په دې وخت کې مسلمانان د مختلف قسمه چیلنجونو سره مخ دي. سه هغه چیلنجونه دي چې په عالمي سطح باندې موږ مسلمانانو ته درپیش دي، او سه هغه چیلنجونه دي چې په ملکي سطح باندې د هغې سره زموږ مخ دي. بېشکه په دې ملک کې ډېرې مسلې دي. مهنګایي د دې ملک یو چیلنج دی، بدامنی د دې ملک یو چیلنج دی، هر طرف ته بیحائی لوټ مار دا د دې ملک یو مسله ده. نا اهل او ظالم حکمرانان دا غی تسلط خپل یو مسله ده. مال د بهیلو خلکو په لاس کې راتله دا خپل یو مشکل دی. غیر اهل په یو منصب او په عهده باندې کېناستل دا پخپل یو مصیبت دی. خو په دې دور او په دې زمانه کې مسلمانانو ته د ټولو نه غټ چیلنج دوه خبرې دي. یو دا نوې نسل چې اوس بالکل موږ سره په ابتدا کې تعلیم حاصلی، دوی ته به موږ څنګه نظامي تعلیم نظریه او عقیده ورکو چې د هغې په بنا باندې دوی خپله جوانۍ کې
اسلام او د اسلام اقدار محفوظ اوساتی. دویم منگ تا چیلنج دا دے چی دا کما نوجوان طبقا دا او وسی وزری شوی دی او د مکتبونو نا اوتی دی دغه نوجوان طبقا چی پا کم الحاد کی پا کمو غلط و نظریاتو کی دا عقیدی پا کم کمزوری کی دا ایمان او دا اسلام متعلق پا کمو بدگمانو کی پرات دی دغه نوجوان طبقا بد دغه دلدلنا منگ روکا بو سنگا. دا دو دیر زیادی عجیبه بسری دی او ار فکر من مسلمان چه دا قوم و دا ملت اغسر فکر شتا پا دی دو مسلو من دی اغا غورم کئی سوچم کئی فکرم کئی او پریشانم دی. حالات بیشک دیر زیاد خطرناک دی خو منگ نا امید نی زکا چه دا دی دین دا حفاظت زمداری اللہ رب العزت پخپل من دی اغیست دی انا نحنو نزلنا الذکر و انا له لحافظون او دا اللہ نظام و ترتیب دادے چی حالات ارس عمر خراب شی اللہ دسی افراد فیدا کئی چی اغا افراد داوی تربیت اللہ پخپل امان نکڑے او دا پولی دنیا دا تاریخ و رخ اغوی بدلائی ار طرف تا سازشونو پا غا میدان کے اکلک او مضبوط ادری گی او اغا ټول سازشون اغا تا مخی تا دا جولاگی دا جال پشانتی ثابت شی. پس اونو کالو خلکو محنت او کوشش کلے دا باطل دا اوچتی دو دا پارا او اللہ یو بنده درویش را پاسای او دا سونو کالو اغا محنت پا خورو کی میلاو کی. مفکر اسلام ابو الحسن علی ندوی رحمه اللہ دا داغ خصوصی موضوع دا ویو تاریخ لیکلے تاریخ دعوت و عظیمت او ابو الحسن علی ندوی سے مورخ ندے آغا فقیح تاریخ دے آ تاریخ دا معلومات و دا پارا صرف ننقل کئی بلکہ ابو الحسن علی ندوی سے ٹول تاریخ گوری دا اغی جائز اخلی او دا اغینا اغیستلی شوی تعلیم او سبق دا قوم او دا ملت مخی تک دی. که تاسو تاریخ دعوت و عظیمت اوکتا تاسو با پدی نتیجه ماندی او رسی چه چلنجون سمر خطرناک حد تزی نو اللہ نظام دا جوڑ کرده ده چه دا یو فرد پزری سر دا تمام دنیا دا باطلو مقابل اللہ کئی او با اغا که دمر صلاحیتونا کی دی چه اغا یو فرد دا طول دنیا دا باطل جماعتونو تا پسترگو که غن جوڑش او دا اللہ دا نظام جونده ده دا بتر دا قیامت پوری جاری و ساری کل هم کفر او باطل نظام چه ارس عمر محنت او کوشش کئی اللہ یو بندر او چطئی چه دا ارس والا پلت وخی او تس نس کئی والا پا امتحان اصل که زما استاده شای امانگ دا داغی درویش پا قدمونو کی پراتی او کنا داغی پا مقابلہ کی دا باطل خلکو پا مرستا کی منگ داغی پا قدمونو کی پراتی پدای حیثیت سر و منگ دا دیخ پلی طول زندگی جائزہ اخلو سوچو فکر بکو چی دا روان نسل او دا موجودہ نسل دا دوی دا ایمانونو تحفظ با منگ پا کم طرز او پا کم انداز کی کو دا اسلامی طرز کلورا بشک دا دیر لوی محنت کئی دا ایمان دا تحفظ دفارا لیکن چیلنج و سیلاب چی سمر خطرناک دے بیادا بیمار اغا امرحت پوری دی تا بند نتڑ لے کی که دا اسلامی سکلونو خلکو دا سلور و خبر و خیال اساتو زما دا ناقص سوچ مطابق نو انشاءاللہ العزیز پا دے کم مشن ماندے چھ علماء و اکابر و دا نظام متعرف کرے دے نو دا نظام با کامیاب شی. رنبائی خبرہ دا سکولونا کدوی پا حقیقت کے دسی ابرات پیدا کول غواری چھ دا جون پا ار مرحلہ کے دا اسلام پا تنگانی نو دا کچاتنا نواخلا تر دا پیڈی پوری با
دی اندغه مذهبی ماحول ورکای میٹرک پوره مذهبی ماحول ولدل تا ورکړی شي او څنګه چې د دې زنه اوزیو کالجونو ته رخ وکي نو د لس دولسو کالو اگر ټول مهنت ضایع شي او ختم شي وګورئ تاسو په معاشره کې بلا خلق دسی موجود دی چې په اقراس کولونو کې پاغوی مهنت او کوشش شوی دی ډیر سیز د کریم دی خو چې کله هغوی د دې چاردیوارۍ نه بهر ووتل او غټو غټو ادارو ته لاړ نو هغه ماحول ورته میسر نه شو او د هغې اثر او نتیجه دا راووتله چې هغه زوړ محنت او کوشش ختم شو. دو سیزونه جدا جدا دی، یو تعمیر دی او یو تخریب دی. د کائنات کې فطرت الله دا او د تخریب دپاره د اس قسم محنت ضرورت نشته. تعمیر مستقل محنت غواړي، داسې نه چې یو انسان یو عمارت جوړ کو بس اس دا بے غم شو دا به کال په کال په هغې کې مرمت کوي، د هغې رنگ ته چې کم نقصان او ضرر رسی اب درست کوي او ټیک کوي، نو بیا به په صحیح حقیقي معنو کې دا ځای آباد پاتې کیږي. عمدہ تعمیر د افرادو په زندگی کې هم دی، چې کم افراد هغه ته د مرګ د آخري سلګۍ پورې آباد ساتل غواړي نو هغوی ته به ته د مرګ د سلګۍ آخري پورې ماحول هم هغه ورکې. نو یو کمزوري او یو مسله موږ ته دا ده چې دا زموږ ماحول یو محدود دی، د دې نه پس موږ سره ماحول نشته. دویمه مسله موږ ته دا ده چې اسلامي تشخص په هغې کې موږ هغومره سختي نه کوو څومره چې په اسلامي تشخص کې سختی پکار ده. د اسلام د تعلیماتو بالکل برابر او پوره پوره یو مکمل میدان د اسلامي تشخص بقا او د هغې تحفظ هم دی. په دې دور او په دې زمانه کې مسلمانانو ته د ټولو نه یو غټه مسله دام ده چې د اسلامي تعلیماتو په میدان کې محنت کیږي او د اسلامي شکل و صورت او د هیلي لباس طرز او انداز په میدان کې هغه عمر محنت نه کیږي. او بیا ادبی معاف د تعلیم په مقابله کې د اسلامي تشخص د بقا د پاره بالکل د قدامت پرستۍ ضرورت دی، بالکل هغه قدامت پرستۍ چې ټوله دنیا یې بګڼي عمق په خپله زندگی کې راوستل پکار دی او هغه به اله په زندگی کې صحیح راځي. چې اداره د دو افرادو نوم دی، یو د استاز او یو د شاګرد. دا مذهبي تشخص چې د طالب علم په زندگی کې څنګه راولو داسې به د استاز په زندگی کې راولو. طالب علم موږ پابند کو د دې چې ته به پټکې پسرې، لیکن استاز د اسلامی شاعر او اس قسم پابند نه داغي اثر او نتیجه دای چې د استاد او د طالب علم په منځ کې خلا حائل شي او جدائی پیدا شي او هغه کم مهنت او هغه کم کوشش چې کیږي د هغې عملی نمونه پیش نشي نو بیا خلکو ته عمل او قول کې تضاد ښکاري او عمل او قول کې چې تضاد کله راشي نو دغه خبرې کم از کم زړه کې ځای نه جوړی. او تاسو زمونږ گاونډي ملک ته وګورئ، سبق واخلئ د افغانستان د خلکو نه. د افغانستان طالبانو د اسلامي تشخص د بقا دپاره هغومره محنت وکړو چې څومره د نفس اسلام د تحفظ دپاره کوو. د هغوی د پټکي په ول کې فرق رانلی، د هغوی پینسم چرته ښکته نه شوله. او حقیقت دا دی چې دغه درویشانو دنیا ته او مسلمانانو ته د ژوند د تیرولو طرز او طریقه وښودله. چې دا خبره په خپل ځای ضروري ده چې مسلمان ابه د ترقۍ د سفر دپاره جدید آلات هم ګوري، په هغې کې به محنت او کوشش هم کوي، خو د جدید آلاتو د ظاهري اسبابو د مادي وسایلو په مقابله کې
مسلمان ته د ټولو نه سخت ضرورت د فضای بدر دی. چې فضای بدر کله د مسلمان په زندگی کې راشي بلا شک او شبه د سره د مادي اسباب بالکل نه، دا به غالب وي او دا به فاتحه وي. دا مسلمانان چې په عرضه کې ناکام او نامراده دي، دا غي بنیادی سبب دا دی چې یا خو فضای بدر پیدا کول غواړي. هغه فضای بدر په روحانی میدان کې مونږ پیدا کړی نه ده، او یا د باطن سره مقابله د هغه د ظاهري اسبابو او د وسایلو په مقدار سره کول غواړي، هغه مونږ نه دي کړی. دواړه خبرې نشته. باطل سره چې ته مقابله کې دوه کاره وکړي، یا به مادي وسایل چې هغه څومره جوړ کړی، چې څنګه ټینک جوړی ته به د هغې نه ښه ټینک جوړی، چې څنګه مزایل جوړی ته به د هغې نه ښه مزایل جوړی، هغه چې لشکر له فوج د څنګه تربیت ورکوي ته به د هغې نه ښه تربیت ورکې، هغه سره چې څومره خفیه ادارې دي ایجنسیانې دي ته به د هغې نه محکم مضبوط او نظام جوړې، نو بیا به ظاهر د ظاهر سره ټکراویږي، نو بیا به تا ته فتح میلاویږي. او که په دغه میدان کې ته کار نشي کولی، د خپل وس مطابق ظاهري اسباب اختیار کا، او بیا راشه روحاني اسباب اختیار کا. هغه ماحول جوړ کړه لکه د بدر په میدان کې چې صحابه کرامو جوړ کړو. الله ته په سجده پریوځا، او زاری الله ته وکا، نو بیا د روحانیت مقابله په ظاهري اسبابو سره بالکل نه کیږي. بیا به ته تش لاسې لکه دغه د افغانستان د درویشانو په شان، خو د 50 نه زیات ملکونو ټکنالوژي به ستا په خپو کې پرته. نو د اسلامي تشخص بقا دومره ضروري ده څومره چې د اسلام د بنیادی تعلیماتو بقا ضروري ده. دریم زما محترم مسلمانان ورونو، د اسلامي سکولونه دا به په دې خپل نصاب باندې نظر ثانی کوي. بے شک دا نصاب د سره چې دا په تیرو کې یو رڼا ده، ډیوا ده، چراغ دی، لیکن د وخت چیلنجونه آیا هغې ته دا نصاب کافی دی؟ دا کم نسل چې ستا د ادارې نه فارغ شي او بهر لاړ شي او د دنیا په مختلفو میدانونو کې دا چې د کمو اشکالاتو سره، د کمو اغلوتو سره، د کمو اعتراضاتو سره، د کمو غلطو نظریاتو سره مخ کیږي، آیا آغا ټول تعلیم دوی ته دلته ورکړی شوی دی؟ حقیقت دا دی چې د نفس ایمان تحفظ کوي د دوی دا نصاب، لیکن د چیلنجونو مقابله نشي کولی. زه به تاسو ته یو آسانه خبره وکړم. نظریه ارتقا، د ډارون نظریه، کم یو سکول کې په وړوکوالي کې ماشوم ته د هغې رد ښودلې کیږي، د هغې جواب ورکولې کیږي. که ته وایې چې د ماشوم د ذهني سطحې نه دا خبره اوچته ده او ماشوم په دې باندې پوهیږي نه، نو باطل خو خپل آلات دومره عام کړي دي چې د باطلو نظریو ټولې خبرې د دغه ماشومانو غوږونو ته رسي، نو حق خبره ولې د دوی غوږونو ته نه رسي؟ چا ډېره عجیبه تبصره کړې وه، وایي مونږه د برحق معبود دو نمبر بندګانی او دغه خلک د باطلو معبودانو اک نمبر بندګان دي. زمونږ معبود برحق دی خو مونږ اک نمبر بندګي د هغوی نه کوو. هغه هغسې محبت نه ښایو خپل نسل ته، او دغه خلک په باطلو معبودانو پسې لګېدلی دي خو نمبر اک بندګاری دي، ټیک ټاک وفا د هغوی سره کوي. یا مثال په طور باندې مسلې تقدیر، د فوی د حد پورې، د شرح صدر پورې، دا د ایمان حصه ده. چا خپل بچی په هغې باندې پوهې کړی دي او د هغې څومره عجیب اثرات دي په دې معاشره کې چې خلک د بے صبرۍ سره او د مسایلو سره مخ دي. یا مثال بتاو، ټوله دنیا کې باطل نظریه د قبر د عذاب په انکار باندې لګیا ده، آیا مونږ خپلو ماشومانو ته د قبر د عذاب د اثبات څه دلیل ښودلی دی؟ یا مثال بتاو باندې، ټوله دنیا کې د اسلام نظام خلافت ته، آیا مونږ خپل بچی
په اسلامی نظامی خلافت راشده مانی پوی کری دی که اغوی ورته جمهوریت خای او د جمهوریت اصول ورته د وړوکوالی نه خای که اغوی نخی ماحول ورته خای نو دا اغوی دا توڑ و دا رد دا پار ورته مون سخو دلی دی یا پا دی دور و پا دی زمانه که او غط مسئله د انکاری حدیث تا چه دی غط و طول و ادارو که الا ماشاءاللہ منکری حدیث پروفیسران موجود دی او اوی امدغ ظلموتا دا انکاری حدیث جراسیم پا ذہنونو کی آچائے نو آیا منگ تا دا دی خبری ضرورت نشتا چھ منگ دا خپلو معشومانو پا ذہنونو کی حجت حدیث او داغی اثبات او دلائل کی دو نو پن اصاب مانے با نظر ثانی کی گی بلا خبرہ زما محترم و مسلمانانو دادا چه دا ماشومان دا دیزه نکل فارغ شی بیا با منگ دا دوی دا ماحول تحفظ کو دا غیر دا پارا با فکر کو محنت بکو او کوشش بکو او دا با علا کی گی چه منگ دا دی ماشومانو پا ذهنونو که صرف مادا پرستی داخل نکو دا مادا پرستی پا مقابله که منگ دا دی ماشومانو پا ذہن کے روحانیت داخل کو تولی دنیا تا دا ڈاکٹر ضرورت چتا دا انجینئر ضرورت چتا ار قسم دا ار فن دا ماہر ضرورت چتا دا ما دی خبری تا تاسو سوچو کئے اور دنیا ڈکا دا دنیا پا میدانونو کی یو میدان کی یو کرسی خالی نشتا چہ دا یو فر ضرورت رازی امدع سری ادارے بشمار افراد التا پیش کئی لیکن دا کم خلق چی پیش کولے کی گی دا خلق خالص تاجران دی خالص سرمایہ کار دی دا دوی پزلونو کی دا انسانیت سر درد او غم نشتا پا دوی معنی تعلیمی اخراجات کی گی دا پارا دا دے چبیا با دا اخراجات پا سو چند ماندی را سر کئی بلا پلاران دا سشتا ابایی زمک خرسی و بچی توائی چه بچی او گور از تا پا تعلیم می دا پلار نیک زمک خرسک للا گور خبردار چی دا دی پا سو چند در آلا بیا واخر او کل چی نظام پا معاشره کی دا سرا چی دا خدمات دا انسانی خدمت پا جذبی سر نکی گی نو دا نظام پا زنگل کی چلی دی چی و دا انسانانو پومنس کی نشی چلی دی زنگل کی زکا چلی دی چی چه پا زنگل کی رشتہ نشتا پا زنگل کی دا مظلوم حمایت نشتا پا زنگل کی دا ظالم مخالفت نشتا پا زنگل کی دا چا مجبوری تا نکتلے کی گی اور بدی معاشرہ کے چه سرمایہ دارانا نظام او سوچ دا کم نوجوان ذہن کے داخل شو دا با امدق طرز او انداز زندگی اپناوئی او اختیاری بے بے با دا دوی پا زندگی کی او دا زنگل دا نظام پا زندگی کی فرق بالکل نہیں پتہ با لگی ڈاکٹر تھا بلڈ بینک بڑھا کی دا وینی نا خونہ بے ورکے والا بیا با پتہ ہی دیتا چہ دا دمر غریب سڑے دے چہ دا تا مریض مریو سا او بنیادی اسباب دا نشی محیا کا والے دا غیب باوجود بوئی پیدا کدا سی زورا ہو دا سوچ او دا فکر پا تعلیمی اداروں کے کہ مسلمانان محنت و کوشش ہو کی او دا انسانیت ہمدردی دا خلق و پزلونو کے واچائی نو دا کم نظام چی دا گڑ بڑ سر وقت دا نظام بٹھول ٹکش بیا زمان محترم مسلمانان درونو من سر یو بل عجیب نظام دے دا مسلمانانو سر او مسلمانان کہ دا غا نظام مضبوط کی و کلک کی دا دی وقت دا طول و چیلنجون و مقابلہ دا کولیش اغا نظام منگ سر دا مکاتب ہو دے دا بڑی بڑی مدرسی چی دا قرآن بنیادی تعلیم بنیادی عقیدہ و بنیادی نظریہ دا بچو پا ذہن کی اچھے دا یو زبردست میدان دے طول دنیا کی دا سکول دا نظام دے دا باطل پلاس کی راشی خوچے دا نظام دا علماء حق پلاسو کی او مستحکم او مضبوطی ایس قسم نقصان امت مسلمہ تنشی رسید لے لیکن دل تا بنیادی مسئلہ دارا
چې زمون د مکاتب کم نصاب دی دا یو نیم سل کال مخکې مرتب شوی دی، او یو نیم سل کال مخکې د وخت تقاضی جدا وی او نن د وخت تقاضی جدا دی. دغه نصاب بے شک د ایمان تحفظ کوي، په دې کې ایس قسم شک او شوبه نشته دی، لیکن د وخت د چیلنجونو مقابله نه کوي. نو سبه کیږي دله به د نوي نصاب ضرورت دی، داسې نصاب چې په هغې پوه او ماهر خلک کینی چې د دې مکتب نه دا ماشوم اوزی او په ټوله دنیا کې دا په کم دفتر کې په کم محاس کې او په کم ځای کې کینی او دا د کومو چیلنجونو سره مخی، نو چې د هغې تیاری په مکتب کې دوی ته شوی، او د دې دپاره به دا هم ضروري چې د علاقې څومره سکولونه دي او کم نصاب تعلیم هغوی پیش کوي، نو د مکتب مشر به هغه ټول نصاب تعلیم د هغه ټولو سکولونو نه را پیدا کړي، او بیا به د هغې نه پس کینی او وګوري چې په دې کې په کم کم ځای کې کمزوریانې دي، او هغه کمزوریانې د هغې رد او د هغې جواب د دې نصاب به جوړ کړي او په مکتب کې به ماشوم ته ښایي. نو په اداره اثری کې چې د ماشوم په ذهن کې کم جراثیم داخلیږي، نو په مکتب کې به د هغې سرجن ناست او هغه جراثیم به د هغې نه روکا کی او لرکوي. لیکن موږ تر اوسه پورې د دې خبرې توفیق هم میلاو نه شو چې موږ وګورو چې زمونږ په علاقایي سکولونو کې په نصاب کې زمونږ د امت بچو ته څه ښودلی کیږي. بیا زما محترم مسلمانانو وروڼو، صرف په نصاب هم کار نه کیږي، اسلامی سکول او مکتب دواړه د استاد انتخاب به په دې بنیاد باندې کوي چې دا واقعي د وخت او د دور د زمانې د چیلنجونو جواب وکړی شي. لیکن د بدقسمتۍ خبره دا ده چې مکتب کې موږ هغه استاد کینو چې هغه په مذهبي ادارو کې په بل اداره کې نه چلیږي، او په اسلامي سکولونو کې موږ هغه افراد پیدا کوو چې د هغوی اسلامي تشخص مضبوطی، نو اسلامي تعلیمات کمزوري، او چې اسلامي تعلیمات مضبوطی او پوهه ورته حاصل ای نو اسلامي تشخص کمزور ای. نو بیا د هغه ماشوم په ذهن کې روچتیدونکي سوالات چې هغه د هغې تعبیر قدر یې نشي کولی، هغه پټ سوالونه نشي محسوسولی هغه استاد، نو د هغې جواب بیا نشي ورکولی، بیا دا غټه مسله جوړه شي. استاد داسې په کار دی چې د هغه د شاګرد په ذهن کې د نن نه شل کاله پسم یو اشکال او سوال پیدا کیږي چې دا د نن نه هغه اشکال د په ذهن کې محسوس کی او د هغې جواب ورکړي، او دا به اله کیږي چې په معاشره نظر وساتي چې دا خلک په مستقبل کې کم ځای ته ځي او د دوی سره به کمی کمی خبرې کیږي. لیکن د معاشرې دغه جایزه او د دغې جایزې په اثر او په نتیجه کې د نصاب تشکیل دا موږ په خپله زندگی کې نه دی راوستي. درې مسلمانانو سره د ایمانونو د تحفظ او د بقا د پاره یو بل میدان مشتا، او حقیقت دا دی چې دا میدان دومره مضبوط دی او دومره ښه دی چې که دا یو نظام او میدان مضبوط شو، نو د دې معاشرې د هر یو فرد د ایمان تحفظ یقینی دی. اگر منبر و محراب دے، منبر و محراب که مضبوط کرے شلو او دا اگر زین اگر تعلیمات خوار شلو کم چی دا دی دور او دا زمانی ضرورت دے او کم چی علم اسلام تا چیلنج دے، نبی با ټول نظام ٹیکی. و زمان دا بری سعیر دا خلق و بد قسمتی دادا چی پا دا اگر میدان کم من دا قسم ترز و انداز سرمخی چی ایس قسم تیارے پاگی که نشتا، یو سو واقعات، یو سو ترزونه او یو سو ترنمونه دي چې هغه باقی ساتلی دي. دا ټول خلک د جمعې په منځ کې چې تا ته پابند شلو تا ته کېناستل او تا د دوی په زندگی کې د اسلام بنیادی تعلیمات داخل کړه، نو پکار دا دی چې د جمعې په دغه ماحول کې د ته 100% د اسلام بنیادی تعلیمات میلاو شي. لیکن آیا چرته زمون خطبه او زمونږ په منبر او محراب کې د اسلام په بنیادی عقاید او نظریاتو بحث شوه؟ بالکل نه کی.
د اسلام بنیادی عقائد او نظریات پدیما نے بالکل بحث نہ دے شوی. لہذا امت کہ چی خلق کمی فتنے داخلے ادا عقائد و نظریات او د طرف نہ دی او د عقائد و نظریات په میدان کې من خلق له سور کړی نه دی نو په دغه بنیاد باندې دغه زی دا صرف او صرف یو نقل پاتې شوی دی دنه حقیقت او اصلیت ختم شوی. دا نظام به څنګه ټکیږي پکار دے چې مشران او علما په دې باندې سوچو کې او دسی یو کمیونٹی جوڑا کی چھے ار افتا امت کی کم چیلنج رو چچوے دے چھے دا آغا چیلنج دا توڑ دا پارا دا جمعی خطبہ علماء تیار کی او علماء پخپل مینس کے تقسیم کی او ملگری پابن کی دا دے چھے تب امد دے نا خبر رکھے تو حکومتونو خطبی من نمانو نہ دا حکومتونو کار دا دے نہ دا غوی میدان دا دے غوی دے خپل نظام مضبوط کی ار ستی ڈی لشیوی ٹول نظام کمزور ہے غوی دے خپل خارجہ و داخلہ پالیسیانی مضبوط کی ہوالی علماء ربانیین دا غوی زمداری دا چا غوی افراد تا دا دے دا پارت تیاری ورکی سمر ملگری دے سی دی چا غا دا غا تیاری دا استعداد نا محروم دی او سمر ملگری دی چا غا دا غا زید تیاری دا وسائلو نا محروم دی نو دے دا پارا وہ محنت و کوشش کی گی چھے دا غا میدان کلا مضبوط چھو بیا با نظام درستی و ٹھیک دے زمان محترم مسلمانان ارون من بدا سن نکو چھے دا رسمی تعلیم او دا ضابطی دا حد پورے استاز او شاگرد پابندی دا دے رسمی او دا ضابطی دا استاز او دا طالب علم دا رشتے نما سیوا پا دے معاشرہ کے پا دے لارو کسو کی گرزیدون کی خلق دا دے ٹول و خلق سر بر رشتہ دا تلمس او دا شاگردے جوڑول پکار دا مختلف و کرسون پنم سر دا تعلیم بالغان پنم سر پاگی مانی دا معاشری دا غنو جوانان کتا سر کین ناستل نو چرت دا چرسی سر بکینی چرس بس کی ہیروینچی سر بکینی ہیروین بس کی دا آئیس والا سر بکینی آئیس بس کی دا موبائل دکان تبزی گند و نجاست بگوری دا خام مال لے خام مال دا دین عرض تیاری کی ہو محنت و کوشش پہ پکار لے دا غا افراد پا دوی با محنت کے اوکل پا معاشرہ کے چہ دا نوجوان طبقہ دا علماء سر پا مجلس کے کیناستلا او دا دوی شاگردان شلو بیا با پا ار میدان کے دا دے علماء دا پٹکو دا عزت او دا مذہب دا اقدار و دوی خیال ساتھی بیا با پا الیکشن کیم دا غا نوجوان دا علم پا مقابلہ کی پرچار نکے بیا با دا وادک پا رسمون و رواجون کیم دا علم مخالفت نکے پار مقام و پا ار میدان کی با دا دق خپل استاز تا گوری پا دا با نظر ساتھی او دا غی مطابق با دا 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 پارا معاون دست و بازو جوڑی گی دا محنت بم پکاری او دا دی طول محنتونو او بالخصوص دا کم نوجوان طلبا چه از تاسو دا دی ادارو نفارغ شی چه دا دوی نیو کسم تاسو نورک نشی دا خبرا که وز انتظامی ناوری پا خپل کارونو کی لگه اسماعیل سیب دروس سده واوری دا خبرا بی دروس سده غور سده واوری دا سمر طلبا چه استاسو نا دا دی اداری نفارغی دون کی دی یا فارغ شوی چه دی که یو تعلیم علم تاسو نورک نشی چه دا طول تاسو سر پا لسٹ کی چه تاسو وقت پا وقت مانده دوی پا مختلف قسم مذهبی پروگرامونو کی شریک وی و پا دی که کی نوی تاسو پی محنتو کو لس کالا بیا چه لارشی کالج یورنویسٹی تا خلق دل محنت زایا کرد تا یو کور جول کرده ده او سڑه رایشی ویسته پا کودالا وی ورانی کی نزیتی نکر دا محنت دا دی بقا و دا دی تحفظ دا استاسو دا طولو نغج سرمایا ده نبیا با دغا دا سیرت کورس دا زوریاتی دین کورس دیتا با دغا تلبارا ولی کم چستاسو دا لاسو نواتلی دیو پا نورو ادارو کی دی او دا دی یو طرز و یو طریقہ دام دا او دا دی دیر غٹ اثر دی چی پا دی ملک مختلف قسمہ و روحانی اجتماعات کی گی چی پا غی کی دا دی ملک دا چوٹی علماء غٹ غٹ علماء کی دی
داغی نوری نظر، داغی طرز، داغی فکر، داغی دعاگانی، داغی توجہات پکی شامل. دا خپل نوجوان طبقہ د روحانیت نه د مانوس کولو د پارا او د دوی د ذهن نه د مادیت د جراثیم ختمولو د پارا بیا به دا اغه اجتماعاتو ته بوزی. شبی جمع په نوم سره په مراکزو کې روحانی اجتماع کیږي. پکار دے چې استاد ځان سره خپل شاگردان کی اغه ماحول ته بوزی. هلته د خلکو اعمالو ته ګوري، دعاګانو ته ګوري، اهوزاری ته ګوري. لوی لوی اکابر علماء دی، فیرز الفقار احمد صاحب، مفتی مختار الدین شاہ صاحب، مفتی فرید رحم اللہ، داغوی خاندان، دا ټول روحانی اجتماعات کئی. دغ روحانی اجتماعات و تددی نوجوان طبقے تک ضروری دے فیدا خلق دا آغاز دا روحانیت غذا دے خلق داخل شولا بیا با دی مادی ټول سیزون و ذائقات دوی تا نیمگڑ و بدنماخ کاری واغ ماحولون تم منگا دا نبوزو. زما محترم مسلمانان ورونا، دا ار یو طالب علم، دا ار یو شاگرد، دا غب ذہن کے با یو مذہبی شخص او یو مذہبی فرد دا آئیڈیل پا طرز و پا انداز کے منگ پیش کو. ار یو بچے بد یو سڑی نا منگ متاثر کو. سو بد صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا متاثر ہے، سوک بد عمر فاروق سے اپنا متاثر رکھو، چاہتا بد عثمان سے زندگی پر ذہن کیا چو، چاہتا بد علی سے بچو، سوک بد امام ابو حنیفہ سے اپنا متاثر رکھو، سوک بد امام احمد سے اپنا، سوک بد شاہ ولی اللہ سے اپنا، سوک بد امام غزالی سے اپنا، سوک بد مجدد الفسانی سے اپنا. اور دیتا تازتا یو عجیب خبر ہوگا، یو دیر لوی سڑے تیر شوے زینوں ناخلم نا ادب دو وجرہ. آغا وئی چی ما مانی دور محنت اوشو چی زد اسلام د بنیادی نظریاتو اقایدو نلر شم، گمراہ شما، خو طول عمر جی پاگی کی رکاوٹ پیدا شوی، صرف یو خبر پیدا کرے. علامہ شبلی نومانی سے دو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا زندگی مانی کتاب لکلے الفاروق پا اردو جبا کی، ویدا الفاروق بچی کلا زد گمراہی دندل تا داخلی دا ما بول کم از کم عمر سیب چی پا کم مذہب او دین مانی اغلط نشی کی دلے، وی دو عمر سیب محبت زما دا ایمان تحفظ اگو. او تاسو اگو رئی دا باطل و خلق و سرا ایڈیل و ہیروگان نشتر اگوی خپل بچو تا کاکونان پیش کر غٹ نغٹ با صلاحیت سڑے چورتا ثابتی دا کارٹون پر شکل کی ورطا خیر من سسون ندر خلق صلاح الدین ایوبی خپل بچی تا اخایا، طارق ابن زیاد ورتا اخایا، محمد ابن قاسم ورتا اخایا. او دا اغا خلقون مانوسا کا دا عقیدت چکل دی زلط داخل چی دا عقیدت دا عقیدی تحفظ کا دا اسلام دا تابندس طور عقیدت چکل دا انسان زلط داخل چی نو ام دا عقیدت دا انسان پا زندگی کی دا ایمان دا عقیدی تحفظ کا دے دا پارا با منگ سکو ودی سکولونو کی پا مکاتبو کی پا کورونو کی منگ با خپلو بچو تا دا صحابہ کرام واقعات نقل کو پنن سبا دورو پا زمانہ کی دو خبری نوریم عجیبا دی دا مخی تا اتفاقی طور رال یو خدا چی دا بری صغیر دا مسلمانانو پا زندگی کی اسلام پا آسان ترس کی با علا محفوظ فاتی کی گی چی دا آغوی نسل دا اردو جب تحفظو کی یو نیم سل کالا زمنگ اکابرو پا اردو جب کی دا دین اسلام خدمات کری دی اس نمی نسل که دا اردو نمنگ محروم کو او زمنگ بلچال ترز انداز خبری اتری پا کلاس نمونا داخل دل اصطلاحات پا تعلیمی ادارو که دا طول منگ دا انگریزی استعمالو نویا با دوی دا خپلو اکابرو دا اسلاپو دا کتابونو دا مطالعه شوق بلکل نشی پیدا کول. اوزتا اس تا دیر پا آسان ماندی دا خبر اکو چه پا دی که باطل بلکل کامیاب شوئے دی دا نوی نسل پا دی که ما تا تاسو دست یو فرد او خواهی چه اگوی ام اردو کری دا دی راشی دا شرفلی تانوی رحمت اللہ لے دا اردو پا کتاب دی زان پوی کی او پاگی که دی عرض ختم شو او منگ سا دا خبری مخی ترازی
او کس راشی افتتاح لکی پا دار الافتاح کی سلور جملے لکی پا اردو کی لس غلطیانی پا کے کئی او جتا تی تپوسو کی چتا سیا ہوئی زد سکول کی دو اردو استازی دو ترسو بوری چی دو اردو جب تحفظ منگ نہیں کرے نو منگ دا اکابر و دا اسلاف و دا دغی وراسی او دا دغی سرمایی تحفظ دا شکاو دام غد چلنگ دے دا مسلمانانو پا زندگی کی چی دو اردو جب تحفظ دا و منگ یقینی طور پا خپل زندگی کی راولو او بلا غٹا مسئلہ مسلمانانو تا دام دا چی دا نوی نسل دا غیر و دا تحذیب دا پا یو سوچا سمجھا منصوبی سر متاثر کرے شوی دے او پا اسلام کی دوی تا حسن و خوبصورتی نخکار یورپ ورطا پا خپل خودلی خلکو لویزے کئی التزی که یورپ تلال نشی پا رامو فا فیلمونو کی دا اغوی نظام گوری او دا خلق چی پا کم زی کی کینی نو دوی دا خبر طول عمر کئی چی دا اغوی نظام دیر مضبوط دے منگ ورطا دا اسلام دا خلفای راشدین دا دور امتیازات ندی خودلی علماء تا خبر یاد و ساتے مصطفیٰ سبائی سے ڈیر لوی عالم ترشو عرب آگا کتاب لکھلے دے روائے حضارات حضاراتینا من روائے حضاراتینا زمنگ دا تہذیب خوشنما و خستہ سی زنا دا با دی نمی نسل تا پا ذہن کی داخل ہو چی اسلام خدا دا کمالات کری بیا با نظام ٹکی گی خبر مختصر کو آخری خبر کو بلا زمان محترم مسلمانان ورونو دا غیر و خلکو پا سازشونو پا تدبیرونو کی منگ سمر را گیری صرف یو واقع در تا نقل کو یو مسلمان پروپیسر لیکلی دی او نمی زد ادب و دا احترام دا وجن ناخلم جز امریکی تا لارم او پا امریکا کی یو یهودی پروپیسرو او دا غصر از ما تعلقات جوڑ شو او بیا ما اغت اویلی چه ما تا دیز یو خط علیمی دارا یو یونیورسٹیو خایا او ما سره لار شه چه داغی ویزیتو کو منگ چه ال تلالو دا آغا اداره پا دروازه که نوٹس بوڑه لگه دلیوی پا مختلف و جبو که دا مختلف و جبو خلق ال تا اسی دل پاگه که یو نوٹس بوڑ پاگه که دا عربی یو ایلانم لکلی شیو ما چه دا عربی دا اشتحار اکتو زخوشالشو ما اخندل وی ما تا آغا یهودیویل چه سخانده منا دیس پیدا دا دی خبرو نشتا زپویشم چی تا پا سخان دی وی ما دا دیر دستی اوگڑو چی ستا سا مطلب دی سا خبر ویل چی نه بس دا سی اسی می خبر اوکلل ما ویل چی نو وای مسئله سا دا وی بیا چی کلا واپس را لی دا بیا ما زان سکینو ما گڑو چی لکه تا ما پسی ولی او خند سا مسئله شوی وی ما تا ویلی چی پا دی تعلیمی دارو کی پا دی یو نوٹس بورد پا دی اشتحار دو که کی گا ما ساسو نوجوانان هم زمان پا تسلط کی دی استاسو بچیم زمان پا تسلط کی دی ما ارتوی زمان نوجوانان او زمان بچی ستاسو پا تسلط کی سنگ دی ویل ستاسو دا بچو دا پارا چی کم نساب جوڑی گی اب زمان تعلیم آفتا خلق تاسو دا جوڑی اقا نساب با دی ملک مقبولی چی کم خلق آقا دا اکسپورٹ نو کمرد نا آقا زی نفارغی اقا بچلی گی پا دی ملک نو بچی خود اللہ منگ پا نساب سر کانٹرول کری وی نوجوانان با سنگا کانٹرول کی وی ساسو دا نوجوانان طول پا سیاسی قائدینو پا سی شا تزی دا دوی بل ایڈیل نشتا دے ام دا خلق لیڈران دا دوی مشران دی او دا لیڈران طول دلتا منگ پا خوک پراتا دی منگ ورد نظریہ ورکڑے منگ ورد تعلیم ورکڑے منگ پویا ورکڑے نوستاسو دا غا لیڈران دا ساسو نوجوان نسل چی کن طرف تا اڑے و سنگ گڑے اقسی با کی گی او وی که اغدل ترا و نرسی ستا لیڈر نوستا دا لیڈر سر چی کم سیکیٹری و ترجمان ناستی کم از کم با آزما سڑے تاسو سوچو که دا دی یهودی دا تجزیه سمر اهم و سمر زوری دا زمان پا نساب تعلیم که دا آغا خان کارین دا خلق ناستی دی اوی نساب جوڑای او زمانگا کم خلق چی پا مسلمانانو مانی حکمرانی که دی تا بنیادی طول نظام پویا اق خلقو ور کرده دا او کدا خلق تی بچ پاتی شوی دی نو دا دوی سر کم سیکیٹریان و کم ترجمانان چی ناستی دی کم از کم پا اغا خلقو ماندی محنت شوی دی نو زمان نوجوان او زمان بچه دوان دا غوی دش کنجی دلان دی دی اللہ دی دی حفاظت توفیق را کی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.